ټیکټاک ته دی انستګرام دی راغلل نه رام ډیر داسې سیزونه راغلل چې دا بالکل ټیک نه دی ماشومانو لپاره وځه ان کې تاسو چې نن سبا نشي تماشین ویل شي دا نه کې انسانو غړي په پاکستان کې هر یو کار کوي شي نه السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نو مانو امر الله یو ښه پیغام بس پیغام دا دی چې نوې ځوانان نن سبا ډیر په غلطه ماده کې روان دي نو تعلیم نشته او کورونا حالات داسې راغلی چې بس نن سبا کم تعلیمونه محروم شول اوس بیا د کورونا حالات داسې چې را روان دي یو ورځ یو ورځ نه ځي نو په کار دی چې په کور کې هغه تعلیم مکمل کړي ها کور کې ټیوشن وغیرہ ته تو کې بس ځان مصروفه کې څه کې موبایل او دې دور دی کنه لکه نن سبا خو حالات ټول دا اوس کمپیوټر شو نو دنیا په کاغذ سره د مېرمن موږ پښتانه هم د صفاتې شاتران دی پاتې کې ګو د خلکو په غور ته جوړي ګو خلک په خبرې کې نیگیټیو سوچ کې خلک انا کې ته سوچ نه سبا نشي تماشین دل شي دا نه کې انسان غړي په پاکستان کې هر یو کار کوي شنو سبا نو دا پیغام دی نو خو نو روند سره رواني السلام علیکم مرحبا نبی السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نو فیدا مين څه کار کوي بس سټوډنټ یو سټوډنټ کم کلاس پلف کلاس پلف کې پلف کې یو ښه پیغام د مارګریټا ګوري پیغام زما دا دی چې نن سبا چې مشرانو ته پکار دي کنه چې خپل ماشومانو صحیح تربیت وکړي او را روان دغه کې مثال دی چې ورته وکړي کنه چې کور نه ډېر نه پرېږدي مثال چې دغه شي کنه نظر د پساتی مثال کور نه ډېر بغیر مو پرېږي موبایل د غټ مو استعمال مکړي ډیا دا موبایل شو ټیک ټاک میټاک دا چې هم شو کنه دا مونږ شو د کیس ما خاغره ودی بکی ناسور راوته نو د ختمول بکی نشو ته ما سره سفر کم یو حق کوي نشي چې څوک نه کوي یا سری ګټ نه سوار چې دین ځان وساتي ځان نه لاندې مرګري سره انډي والی بالکل او ده نو نه لکه مثال دومني کنه په کار ورته دای شي بس مرګور سره ګرځي ټول تا کلاس پیلو دا ما اپ کلاس پیلو ټول خمر ګری سا ټول خې یو څوک نشه مشه نه الحمدلله ټول خې چای څې چای دار چای تر اغلی مهرباني السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نو زما لیاقت وزیر وزیرستان جی نارت وزیرستان سره تعلق نه ماشاءالله یو خپ پیغام یو خپ میسج د مینول تا ګور یاره خو خپ پیغام خو دغه د زمونږ چې کوم اوس موبایل راغلی دی زمونږ مشومان د نی جنریشن کنه فائدې هم ډېر زیاتې دي او نقصانات هم ډېر زیات راځي نو مخکې خو زمونږ هلته دغه نه و دا نیټ د وای فای دغه د وزیرستان کې کنه خو بیا دا کورونا په وجہ باندې آنلاین کلاسیس ول د دې لپاره ولګېدل خو بهرحال ماشومان خرابېږي هم او بیا د فائدې هم ډېرې زیاتې دي په کار دی چې فائدې دی چې یو ښه تربیت مثال سبق پکې زده کې آنلاین کلاسونه پکې هغه پکې والی ښه فائدہ ته والی مخکې زندگی یا ښه تعلیم ښه سوچو کې نو فائدہ خو یې ډېره ده او غلط بیا چې کم نیگیټیو سوچ ته کم هغه پکې دی کې گیم شو ټیک ټاک شو مثال دا تبعی دا د ځوانانو ماشومانو د پاره نه ډېر نسور راوته دا جی بالکل تاسو زبردست زما دا د زړه خبره تاسو وکړه کنه دا ټیک ټاک ته دی انستګرام دی راغلل نه رام ډېر داسې سیزونه راغلل چې دا بالکل ټیک نه دی ماشومانو د پاره او زبا یو دا راز وکم تاسو دا غنه لګ هټ کې کنه چې زمونږ نن سبا دوبی ابوظبی کې زمونږ وزیرستانیان مسافر رونه هلته تللي دي نو په کار دی چې دی خپل د کور د ماشومانو د خواندو د منډو لپاره مزدوري وکړي که نه دی هلته نن سبا چې کوم د هغه یې شروع کړي دي چې دی کوم ویډیو جوړوي ټیک ټاک جوړوي مطلب هغه زه اوس تاسو ته د هغه بیانولی نه شم هغه زمونږ دپاره ډېر ډېر نیگیټیو سو هغه ورکي پیغام ورکي نو دا نه په کار ټیک ټاک یا چې ویډیو جوړیم یو داسې ویډیو جوړه که چې څوک سبق ته والی څوک عبرت ته والی یو خاص سو هغه ته زندگی هغه پہ روانه شي رو نو دغسې ویډیو په کار ده دا نه چې یاره دلته د معاشرت تبه کوي پښتانه یو بیا پښتانه او دا شی مزه نه کوي سره چې جینا کوس را غلط ویډیوګانې جوړې یا په ټیک ټاک باندې خپله داسې ویډیو ته راولی چې نو ماشومان ته باید طرف روان بالکل جی دغه خبره چې زه تاسو ته وایم کنه چې دا چې دی خاص کر چې نن سبا چې دا اوس ورځو کې کم زمونږ د دوبی او د ابوظبی وزیرستان ته به زه بیا هم ریکویسټ وکړم د ستاسو چینل په وساطت باندې چې خدای دپاره د خپل ماشومانو دپاره ز پښتنو زمونږ دغه کلچر دغه ماشومان د نیو جنریشن دغه چې زمونږ د غلط طرف ته لاړ نه شي ما ته هم خپل پکار دی چې ماشومان سړی لږ دغه موبایل چې کی یاره یو دوه غنټې دپاره پکار دی سټڈی دپاره دغه دی دغه پکار دی که نه نو دا خبرې ډېرې زیاتې ضروری دي
ډیره مننه الله خوشحال کا یو خپ پیغام یو خپ میسج مونږم دا مقصد او دا ویډیو مقصد دا او چیرې دا ټول پښتنو ته ورسیږي څنګه عزیز صاحب خبره وکړه چیرې بغارا بزوبې کې یا دوبې کې یا پسودیا یا یو ملک بل ملک چې کوم مسافر دي نو غوې کوشش دا کوي چې ویډیو جوړې په ټیک ټاک باندې جوړې یا په نور په موبایل فیسبوک دا پاره یا یوټیوب نه نو داسې ویډیو جوړې چې دل د پښتنو ته ښه عبرت اخلي هغه چې یاره یو ښه سوچ یو ښه ذهن سره یې جوړه کړي نو داسې نه چې دلته تباهۍ باندې لګیا وي د والدین نه فرمانی کوي یا د تعلیمونو نه محرومه شي نو داسې ویډیوګانې جوړول نه په کار الله خوشحال آباد لره چې هر ځای کې کم مسافري کم دلته ملکی هر ځای کې نو زموږ به دا دعایي چې عالم کامیاب کا په خپل مقصد کې په خپل کاروبار کې ډېره مننه مونږ له اجازه ترا کې زما کیمرامین جهانگیر خان لا وسلام